యూట్యూబ్లో ఛానల్ పన్నె వెళ్ళేసిన కిస్తాసు హర్కని మలుగురు డేర్ కమెంట్స్ కడిది మాతే పర్సనల్ మెసేజ్ జూమ్ కడిది చూస్తా తాసు చిక్కప్ దా బిగినర్ సిరీస్ దా నడే రవాణా కడివా ఆగ తాసు ప్రే హోస్టల్ కన తాఖీర్ వజ పగి సదా నో యు హో మసరుఫియాత్ ఓ బల్ అఖ్తర్ హం పగి ఓ నో ద అగి ద వజి జ బఖన కో మజ తాసు తా బల్ లెసన్ అప్లోడ్ కిదు కి తాఖీర్ రాలు లేట్ రూంగా ఇన్షాల్లా ఉస్ బ టైం టు టైం తాసు తా په خپل ټایم هماغه روټین کې درې ورځې بعد دوه ورځې بعد تاسو ته به یو لیسن اپلوډ کیږي انشاءالله ښه باقاعد کې سره او ډیټیل سره به انشاءالله تاسو ته دغه کې اپلوډ کیږي ښه یو بله خبره څه دی کې وړوکې غونده کې اټ کومه چې زمانګه ډېرو ملګرو په دې کې کمنټس کړي دي مونږ ته سجیشنز هم راکړي دي نو هغه سجیشنز ډېر زیات اپریشیټ کوم خو بیا هم زه ټولو ملګرو ته یو ځل ویم چې لکه د نغمې ټیوټوریل تاسو غواړئ سلو موشن غواړئ یا داسې بل څه غواړئ یا الاپ غواړئ نو هغه به وروسته راځي په پیلني سیریز کې زمونږ سکیل دی او پلټی دي سرګمی دي بیا ورپسې په دویم سیریز کې زما اراده دا ده چې کم از کم دا زموږ چې د موسیقۍ کم دا سټارټ دی د دې ټاټو نمونه د دې سرګمې هغه تاسو زه پلی کړم هغې باندې خبرې اترې وکړو بیا په هر یو ټاټ کې چې کوم دی د پښتو د موسیقۍ چې کوم سرګند راګونه دي پنځه شپږ راګونه په هر ټاټ کې چې کوم آسان دي او مونږ ته هم راځي نو هغه به تاسو زه انشاءالله په هغې باندې ویډیوز کوم د هغې نه وروسته چې کوم دی بیا به په ټیمپو باندې بحث کوو چې لکه ټیمپو څه سیز دی شمار به څنګه کوو داسې په رباب کې بیا نورې ډېرې خبرې دي چې لکه ویرد څه ته وایي ګمک څه ته وایي او ضرب څه ته وایي په دې باندې به خبرې کوو د هغې نه بعد وروسته چې کوم دی نو بیا به تاسو زه الاپ او د هغې نه بعد چې بیا ستاسو کومې نغمې خوښېږي او به تاسو مونږ ته کمنټس کې وایي او زه به خپل پورو پورو کوشش کوم چې په دې مینځ کې زه داسې ستاسو د فرمایش نغمه نیمه چې کوم دغه غږومه او تاسو ټولو ته انشاءالله زه شیر کوم زه به خپل پورو کوشش کوم خو به هر حال زما چې کوم فسټ سیریز ته کوم سوچ ته هغه همدا دی ورپسې سیکنډ او ترډ سیریز هم تاسو ته ما وویل چې سټیپ وایز به مونږ انشاءالله داسې ځو نو داسې به ښه وي لږ به اسان هم شي ښه راځو د نننۍ ویډیو طرف ته د نننۍ ویډیو زمونږ کنټینټ دی سکیل زه تاسو ته سکیل غږوم ډېرو ملګرو مونږ نه تپوسونه وکړل چې لکه استاد تاسو دا سکیل د دې ځې نه غږوي دا صرف دلته نه غږیږي نو داسې نه ده اوس زه د کلاو کټي نه بیر وي نه غږوم نو تاسو چې بیا د کم ځای نه هم بیر وي تاسو ته ملوي د دې ځې نه ملوي دې ځې نه ملوي دې ځې نه هر ځې نه ملوي نو تاسو د هغه ځې نه هم د دې نوټیشنز باندې چې تاسو سټیپ وایز ځئ نو هغه ځینې هم تاسو غږولی شئ د هر یو ځینه دا غږیږي خو پریکټس غواړي ریهرسل غواړي ښه ډېرو ملګرو دا هم غوښتنه کړې ده چې لکه بند کټنه به بیروي څنګه غږو د دې ځینه به بیروي څنګه غږو دې ځینه به فلانې راک څنګه غږو دا به څنګه غږو نو په دې کې پوینټس دي هغه پوینټس به انشاءالله تعالی ډېر په آسانو الفاظو کې تاسو ته زه کلیئر کوم زما خپل 100% کوشش دا دی بلکې 110% کوشش مې دا دی چې څومره اسانتیا سره زه خپل میسج تاسو ته ډلیور کولی شم چې هغه هم اسانتیا تاسو ته په دې کې راولم لکه ډېر کمپلیکیټډ درته هم نه کوم رباب ساز دی کمپلیکیټډ ګران دی مشکل دی خو زه وایم چې زه په داسې طریقه تاسو ته خپل نالج در ترانسفر کوم چې لکه تاسو ته پکې مشکلات هم نه وي او تاسو ته داسې ډېر ایزي ښکاره شي نو زه به خپل 110% کوشش دا کوم چې ډېر په آسانه الفاظو کې تاسو زه پوه کړم په دې باندې به وروستو بل سیریز کې به په دې باندې ویډیو راځي چې لکه تاسو به د هر ځې نه بیر وي څنګه غږوئ بیا هم د هغه ځې نه لکه فار اگزامپل تاسو دې ځې نه بیر وي زده کړله نو د دې ځې نه چې تاسو بیر وي زده کړله په دې کې کومل اور تیور سرونه راځي په دې باندې دوه درې کانسیپټس دي په دې کومل تیور باندې خو سمپل زموږ چې کم زیاتر استادان په پاکستان کې فالو کوي نو هغه کومل تیور کانسیپټ دی نو هغې باندې به انشاءالله خبرې کوو چې د دې ځې نه تاسو بیا بیر وي غږوئ نو هلته کې بیا کومل سرونه کم راځي تیور سرونه کم راځي نو د هغه حساب سره بیا چې تاسو راک شفټ کوئ نو د هغې به هم تاسو ته زه پوینټس ښیم چې لکه فار اگزامپل تاسو دې ځې نه بیر وي غږوئ د بیر وي نه درباري ته وړئ نو درباري کې کوم سرونه بیا تیور لګي د دې بیا چال څه دی بیا په هغې کې پکړ راځي بیا د هغې روح او روح راځي روح او روح راځي نو په هغې باندې به انشاءالله وروستو ټایم ټو ټایم خبرې کوو او ویډیو رانه اوږدیږي او نن سکیل تاسو ته چې زه کوم غږوم نو دا اوږد سکیل دی او په دې کې ټوټل سرونه راځي کومل سرونه پکې هم راځي تیور سرونه پکې هم راځي نو کوشش به کوم چې په دې ویډیو کې فل کمپلیټ کوم خو ان کیس فل کمپلیټ نه شو او کمپلیټ کیږي هم نه ځکه چې ویډیو لینتی کیږي بیا ډېره زیاته د دې هاف پارټ په تاسو زه په دې ویډیو کې وګورم هاف پارټ به انشاءالله بیا زه په نیکسټ ویډیو کې تاسو ته لیکم راځو د نننۍ سکیل طرف ته که کوم ملګري دا په الټه سیده کې غږولی شي بهتره ده که الټه سیده کې نشي غږولی ساده په سیده پیټرن کې غږولی شي نو هم ډېره ښه خبره ده د سکیل مطلب صرف دا دی چې ستاسو د ګوتو سترګې جوړې شي که ان کیس بیا تاسو آی کانټیکټ بل ځای کې وي یا تاسو د شاباز لاس ته ګورئ یا داسې بل خوا ته ستاسو نظر وي نو چې ستاسو ګوتې په خپل ځای باندې فکس راځي غلطیږي په دې کې نه نو د سکیل مقصد صرف دومره پوری وي تاسو زه نن سکیل غږومه
دا شروع کیږي د سانا او ختمیږي به هم په سا باندې او کولاو کټی باندې به ختمو په دې کې چې منس کې دا کوم سورونه راځي کومل نکاح شو تیور نکاح شو کومل نکاح شو تیور دیوت شو کومل دیوت شو بیا پکې پنچم شو بیا تیور مدم شو بیا کومل مدم شو گندار دسی دا څومره سورونه چې دې کې راځي کومل تیور دا ټول به دې کې کور کوو د پنچم پورې نن تاسو ته په دې ویډیو کې غوږ ومه د سانا والا تر د پا پورې ایک دو تین چار پنچ چھ دا شپږ نوٹس چې کوم دي کومل اور تیور دې کې تاسو څخه غوږ اور بسی چې کوم نور سرونه دی هغه به تاسو ته بلې ویډیو کې انشاءالله اپلوډ کوم سکیل ته تاسو غوږ شئ تاسو غور سره وګورئ چې تاسو ته سلو موشن کې غوږم چې څومره زمانه سلو موشن کې کیږي او ما هم سلو موشن کې به تاسو ته غوږم بیا راته دې زه فاست موشن نه مغوږم په دغه ګوتو پوزیشن هم دا راځي ډېر ملګري داسې وي چې یو ګوته استعمالوي یا زیاتره دا دوه ګوته استعمالوي نو داسې نه ده چې په کم نوټ باندې زما کومه ګوته راځي که ان کیس دا ګوته د چا کار نه کوي دیزې ته نه راځي نو دا ګوته هم لګوي شي بغیر چې په کوم سور باندې زه کومه ګوته اقدم او ما ګوته په تاسو په هغه نوټ باندې لګوي سیم از دیر دسه نوٹ بتا سو غوی دا به په ټیمپو کې غوی ټیمپو کې به دسه غوی پارٹ چکم دیا بتاستو سے پا نیکس ویڈیو کی انشاءاللہ پلے کوم تاسو ته په بلې ویډیو کې اپلوډ کوم او ډېر ملګري داسې دي چې هغه داسې کوي چې موږ ته میسیجز کوي کمنټس کوي موږ ته سجیشنز هم راکوي نو زه هغه ډېر زیات اپریشیټ کوم هم او ستاسو رایه ډېره ښه رایه ده چې لکه موږ ته یو ملګري کمنټ کړی دی چې استاد ستاسو په دې دغه کې داسې کوي چې هر یو ویډیو تاسو کوم سکیل غږوي یا هر څه غږوي
هغه په اند کې موږ د رباب د ټیونینګ باره کې موایز رباب کم سره حساب سره ملاو دي شاته کم ځای ملاو دي او بچی کم ځای کې ملاو دي زما دا رباب جو وس کم ملاو دي د کولو غټي بیر وی ملاو دي په دې کې زما درې شاته لري دي پیرنی دوه شاته لري چې ګندونه غما د کولو غټي سره ټیون کړی دي خو اخیری دریم شاته چې ګندې غما پنځم سره ملاو کړی دي شو خارازی د بچو خبره نو په بچو کې چې چا سره 13 سور ول رباب وی نو اغه هم او 15 سور ول رباب وی نو اغه هم زما خپل خو خدای چې لکه پهلنی بچی چې کوم څه د کولاو کټین ملو کوم سانا ملو کوم پهلنی به د سانا ملو کوي سیم از دټ به دیس از ای چې بده کې کوم نوټس راځي پهلنی بچی هم دغه حساب سره ملو کوي چې ورسته بیا کوم راځي هغه به شارپ کې راځي د دې سانه به بیا تاسو شارپ کې ملاوي اخیری په پام باندې ملو شو او زه د رباب ټلې هم چې کوم اکثر په پنچم باندې ملاوم او که رباب بیس ملاوي نو بیا په کرج باندې ملاوم په سام باندې ملاوم نو د دې نیکسټ ورډ به تاسو ان شاء الله د دې سکیلز په بل ویډیو کې اپلوډ کوم او تاسو به موږ ته کمنټس هم کوئ موږ ته به فیډبیک هم راکوئ چې تاسو د دې نه زده کړه کولی شئ زموږ چې دا کم پیټرن روان دی ان کیس دې کې تاسو ته څه مشکلات وي نو موږ ته سجیشنز راکولی شئ موږ ته مشوره راکولی شئ نو دا زه به کوشش نور هم وکړم چې ستاسو دپاره نور هم دا آسان کړم آسان نه آسان تر په د آسان نه آسان تر میتډ باندې به زه تاسو ته دا پیش کوم چې دا کم نه تاسو زده کړه کولی شئ خو که ان کیس د دې نه تاسو زده کړه کولی شئ او دا پیټرن ټیک وي نو هر ملګري لا چې کم زموږ ویډیو ګوري نو هغه ته ریکوست تا کوم چې خیر تاسو زموږ په ویډیو باندې یو کمنټ کوئ نو ما ته به یو فیډبیک ملاویږي نو زبا اپریشیټ کیږم هم ستاسو دا مایند نه به خبرېږم چې لکه ان کیس دا تاسو ته فائدہ درکې هم او کنه درکې هم که څه چینجز پکې کولی نو تاسو ملګری مون ته په کمنټس کې وایي نو هغه څه چینجز به ان شاء الله موږ کوشش کوو چې بده کې راولو مهرباني